الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد. معزز يوم الگري سوال کئی سما اختر دپارا یو زنور اخستی دا خو لیکن پدی زنور کی دود یعنی شدی دی نو آیا دغا دود دغا شدو استعمالول مونږ دپارا څنګه دی؟ الجواب وبالله التوفيق. معززو کچری یو انسان قربانی دپارا زنور واخستلو نو دغا زنورنا هیڅ قسمه فائدې اخستل هغه شرعاً درست ندي. کچری یو کس د قربانی زنورنا شدې رولی شلی نو دغه شدې دی کس دپارا بالکل استعمال هغه جایز نه ده، بلکې دغه شدې به فقراو باندې تقسیموي. رد المختار جلد نمبر 6 صفحه نمبر 369. والسلام علیکم